تیره ورځ د سراپور ورکړ شو چې امریکایي هیات تیره میاشتې په نیویارک کې د خپلو نړیوالو متحدانو سره تر مشورو وروسته په اسلام آباد کې د طالبانو سره ولیدل او د بندیانو په تبادلې او عاجل اوربانې خبرې کړې دي. د افغانستان حکومت ویلي چې د انتخاباتو وروسته به نوی حکومت د سولې په پروسې کار پیلوي. په دې موضوع د جمهوري ریاست د پخواني کاندید شهدا محمد ابدالي صاحب نظر اخلم چې په سکایپ زموږ بلنه منلې ده د کابل نه. البته ابدالي صاحب ستړي مشي پروګرام ته په خیر رالی. وخت کمی ده، پوښتنه مو ورسره جوړه کوم چې تاسو دا د طالبانو سره د بندیانو د تبادلې او اوربان امکان څومره ګورئ او تاسو په خپله په دې اړه باندې تازه څه اورېدلي دي که نه؟ سلام آشنا صاحب، اول سلام تاسو او خاص ودون فرضون کتر مانه په دې شک چې افغانستان خلق کلتور او جات ټول ته هله مندي او د انتخاباتو د خو د کوم مخته هم ډېر هڅې وشوي چې د سولې پروسه تجاور کړو موږ په سولیز افغانستان کې ټاکنې ولرو. اما په تاسو سره د ټاکنو مخکې هغه پروسه چې د افغانستان د لوی مخکل او د امریکا لوی هغه پروسه نیمګړې پاتې شو. نو اوس چې ټاکنې شوې دي فکر کوم چې ډېر اړین دی چې په افغانستان کې د سولې لپاره یو مشروع او منونکي حکومت ولرو، تر څو کولای شو چې د بندیانو په اړه او داسې څو یې پر نور اړخونو باندې د یو واحد ادرس لپاره چې په دې کې البته د افغانستان ټول اقتصاد شامل اوسي وکولای شو چې د یو مشروع او یو معلومدار حکومت په راس کې اوسي، تر څو موږ وکولای شو د سولې کچه لاسته راوړو. تاسو به اوریدلي جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ تیره اونۍ د سولې د خبرو به پیل کېدو سره ډیره لیوالتیا وښودله. که دا ځل احتمالا طالبان خبرو ته مخکې کیږي، د چا سره باید اول خبرې وکړي؟ د امریکا سره فکر کوئ که د افغانستان د نوي منتخب حکومت سره؟ په دې شک نشته چې د سولې اړخونه مختلف ابعاد لري. د امریکې سره دوی خپل مسایل لري، اما د ټولو مهمه مسله د افغانستان تر ده. فکر کوم چې د ډېره حده پورې د امریکا او د طالبانو ستونزه حل ده، اما د افغانستان تر دوی هغه پړاو به پیل شوی د ټاکنو مخکې به پیل شوی کوم تاسو ته پیل شو. نو فکر کوم چې نن به ډېره اړین هم دا وي چې طالبان له خوا سره ډېره توجه د افغانستان لوري ته وشي، تر څو وکولای شو چې په افغانستان کې د یو ګډ افغاني لوري له خوا په افغانستان کې د سولې انتظام وکړي. که چیرته فرض کړو چې هغه پخوانی شعار چې د کلونو رئیس دی چې د افغانانو په مشرۍ او مالکیت باندې د سولې خبرې وشي، که فرض کړو چې همداسې وشي، نو نوی حکومت د افغانستان باید د طالبانو سره په کومو شرایطو او احتمالا د کومو امتیازاتو په ورکولو مخامخ خبرې پیل کړي؟ اول خو ډېره مهمه دا ده چې افغانستان کې کله چې د سولې خبرې باید د سولې نشي معلوم شي. متاسفانه په تېرو څو میاشتو کې چې ما د سولې خبرې تعقیب کړې، زیاتره کوشش د سولې په جریان کې د خشونت وشو، البته د دواړو. نو فکر کوم چې د ټولو مهمه به دا وي چې دا ځل د سولې د پیل سره ژمن وکړي چې په افغانستان کې اوربند اعلان کړي. اوربند ډېر مهم په دې خاطر چې د خلکو هغه امیدونه واقعا عملي جنبه پیدا کړي، تر څو وکولای شو چې په سولیز ماحول کې د مذاکرې پیل بیا وشي او موږ پکې وو. نو متاسفانه دغه د تېرو څو میاشتو راهیسې چې د سولې پروسې په جریان کې خشونت وي، د خلکو هیلې هم کمیږي او ابدالي صاحب کله کې مشخص کم کچیر ته طالبان بیم د حکومت سره د خبرو کولو ډډه وکي، بیا به څه کیږي؟ د سولې خبرې تمن په دې کې په افغانستان متضرر وي، په دې کې به طالبان څه نه وي او متاسف په افغانستان به خشونت تمام ولري. نو مهمه دا ده چې په دې کې طالبان لوري هم متوجه اوسي چې بې له دې چې هغه ضرورت دی متحد اوسي چې په افغانستان کې واقعا هم سوله راولي او په واقع تر سولې ترمن دي او اوربان ترمن دي. نو دوی به دا تعود پر ځای کې فکر کوم چې د افغانستان د حکومت لخوا او د مشرتابه لخوا به هم هغه طلبۍ کول شي او په افغانستان کې واقعا حیدار سول ولرو. ښاغلی شهدا محمد ابدالي، کورم ودان، ستاسې د ارزونې او تحلیل نه او دا چې زموږ بلنه منلې وه. سلامت.